نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَظَنُّونِ ذَهَبَ مُغَاذِبًا فَظَنَّا لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَلَّا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ بحث زمونگ دا مخ کے نا دار روان دے چیل مول غیب دا اللہ خاص دا قرآن مجید کے صاف اعلان دے چی قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ اسمانون و ازمگا کے ہر سوک چی دی نا پا الغیب نکوئی اللہ نسیوا اور قرآن داؤں فرمائی چدا کم خلق دیئے رابلی اللہ نے سوا نمائش عرون آیان یبعثون اگی تدا پتم نشترے چے اگی وکلا دوبارہ جوندی کولیش مقصد دائے چے کمردی او کجبندی دی اگی تا دا غیب علم نشتا یو حدیث کرا دی موارد الزمان کے یو حدیث رضی یو یہودی راغل دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کی چاہی البقاع خیر پدزمکا آسمان کی دا اللہ پسندیدہ مقامات کم کم دی اور کم دے ادا سرے چانا پسندیدہ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہودی تو فرمائی مسئول عنہ یعنی زو او سائل یعنی تو دوارا دینا نوی خبر ماتم پتہ نشتا رہتا تم نشتا تو دل تکینا کہ جبرائیل علیہ السلام راغے اگر نبا تو پوسو اگر کینا سے او ساتھ پس سیدنا جبرائیل علیہ السلام را گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغا نتا پوسکو لاغا وہ فرمائل چماتا ہم پتنشتا دادرے دو قسم خلق دے یو خاکی مخلوق دے اور یو نورانی مخلوق دے نورانی مخلوق مطلب سیدنا جبرائیل آغتم دا پتنشتا دے او خاکی مخلوق دلتا چکم دو کسان منگوئے نیوخو سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے او بل طرف تا یو یہودی دے سابقہ کتابی دے اگر تم پتہ نشتا سیدنا جبرائیل فرمائی ما تم پتہ نشترے لیکن اسأل ربی تبارک و تعالی زبر اخبر رب نتا پوسکم کائنات کے کم زینہ داغا پسندی دی اور کم غیر پسندی دی اگر لارا بیار آگے وے فرمائل اللہ فرمائل دی چہ زمان مساجد محبوب دی اور سواق بازارونا زمان ناپسندی دی پدے بانے پسون و شواہد پیش کے دیشی چہ عالم الغیب یو دا اللہ ذات
او شواهد براسی چې به قطعی وي یعنی د قرآن او سنت دلائل وي کسی و نه دخل کو پدغا سلسله کې نن ما تذکرہ کړی دا د سیدنا یونس علیہ السلام او د آیتونه چې کوم مالوس دي دا د سورۃ الانبیاء دی سورۃ الاعراف سورۃ الانبیاء سورۃ الصافات او سورۃ القلم دی سورتونو کې ہاں سورۃ یونس آراف نا یونس صافات انبیاء او سورۃ القلم سلور سورتونو کې قرآن مجید دا واقع لکھ دا سو مقاصد دا پارے لکھ لے دا یو مقصد پائے کے دارے چکے انسان ہر سمر گناہ گار بھی خوچے کل آغا اللہ تا صحیح تو وطائف شی اب اقرار رکی دخپل غلطین اللہ غماف دی یہ دا مقصد دے سورۃ یونس کے دا پدے مقصد بیان کرے گا قرآن فرمائی ارسل اللہ الی مئت الف او یزیدون سل ذرائع نہیں یو لک بلکہ داغین سیوا خلق تو دے اللہ لے گلے ہو ڈیرہ مداد دین بیان کو خلق و مخالفت کو بیاد اختلاف نرستو دا قوم طویلی دی جز استاو دمین نوزم اور دریر وزی پس پا بتاسو عذاب رازی دا موسیل ملک یو کلر نینوا ہوئی غیت دے نینوا کے مبعوث دا نبی قوم چی رہی یا ہجرت گئی نو دیکھے دا اللہ اذن شامل نہ دے یعنی اللہ دا حکم نہ رکڑے دا باہر تلو دیتے اجتہاد وی دے نبی دا دے استدلال دا پارا چی یونس علیہ السلام عالم الغیب نو اگے دا پارا بزان پا دے خبر پویول پگاری چکل دے تل دے نو دیکھو بیا دریاب کی مئی خوڑ لے اور اس تو بیا در اخپل خطا اقرار کر دے دا ٹول خبر علاق صحیح کے دیشی چی پیغمبر عالم الغیب نہیں کدے عالم الغیب اگر لیشی اور بیا در دا کم کارو نے کی گی نہیں تو خطا نہیں ہوئی اگر تو بیا گناہ ہوئی دا اجتہاد دل آگا اجتہاد آگا سو کئی چاگا عالم الغیب نہیں اللہ اجتہادات نہیں گئی یو مسئلہ دا بلے مسئلے پشان گڑل دا انسانان اکاری دے چکل آگیل شواہد یا دلائل گوری نو کل اٹک مقصود تو رسی گی کل خطا شی پدے وجہ اجتہاد کے کدے خطا ہم شی نہیں تو گناہ نہیں شی ویلے اگر تا خطا اجتہادی ہوئی اور دارا حدیث مسئلہ دا چہ حاکم کلچ اجتہاد کی نو کدے صحیح ٹکو رسی کی خبر تا نا اللہ دلت دو اجر اور گئی یو دے اجتہاد او بل صحیح مقصد تا رسی دو او کہ بالفرض دے خپل کوشش پورا ہو کی لیکن مقصد تا صحیح انہ رسی دو یہ نیا خبر ہے اللہ پنیز درست نوا نا اللہ بدلے یو اجر ور گئی اگا اجر دے اجتہاد دے پدے وجہ اجتہاد خطائی تا گناہ نشی ویلے اگر گناہ زمرہ کے نرازی خدا اجتہاد خطائی راضی دے چانا دائے خلقنا چاگے تمونگ وائیو انسانان اگا عالم الغیب نہیں یونس علیہ السلام داغا خیال نہ دے چکن دے اللہ رب العزت پا ما تسوئینا وظنون اذ ذہب مغاضبا فظننا لن نقدر علیہ
د یونس تذکرہ چې کی نو زن نون ورته وي نون عربی کی مئی تو وي عربی کی مئی تو حوت هم وي نو قرآن ورته کله صاحب الحوت وي او کله ورته زن نون وي زن نون د زن نون په نوم باندې یو ولی الله مشهور دی صوفی وزن نون مطلب دارے چ تذکرہ دو مئی والوں کا اذ ذهب مغاضبا کلے چے اڈیر غصہ کے لال چاہتا غصہ ہو مغاضبا لقومہ ابن کثیر دلتا کی لگی چدا غضب غیظ و غضب ددو دا قوم خلاف کیوں دا اللہ یو نبی راغلے دے قوم تا دین بیانی پائیبان نے حجج و براہین پیش گئی قوم زد کے راش و اغنت تسلیم ہوئی نستاب خیال و قاری گی نا پیغمبر محنت تصد پارا گئی دیر پارا گئی چی خلق خبر و منی دا غخ پل خیال لارے چی مخکنی انبیاء علیہ السلام با چی کلا باغی دعوت د دین اوکو نه بیا بغندے پخپل سے می ہجرت تل اجتہاد دا غدا دے پدی وجا غریب د خطا شکار شو دے خلا قوم سے چلو گو دا پیشن گوئی کلے واچ دریر وزے پس با پتا سو عذاب رازی وچی کرا درے مروز شوا نا قوم ڈیرو خیارو عقیب کو ادلم پدے باندے چدا دا اللہ نبی دے دا زد و اناد دیر ناکار سیز دے ننم ڈیرو خلقو کے زد موجود بھی پا خبر پوئی گی چدا خبر دا سے دا یا ندا خود خپل زد و دا ناد و جا غدت تسلیم ہوئی دا ڈیلوے جرم دے دا سڑے کل کل دا ایمان نا محروم ہوگی دا در کول پکاری دا زاندہ اور خاص کر دا دین پا باب کے دا ڈیر مضر اور مہلک تھا قرآن مجید دا فرعونیان و تذکر اکڑ رخ وجہدو بہا واستیقنتھا انفسہم ظلما وعلوا فرعون اور داغل اخکرو دا موسیٰ علیہ السلام نے انکار چکو وہ لے کہو قرآن وی واستیقنتھا انفسہم زلونو کے دا یقینو چی موسیٰ دا اللہ نبی دے پر اسی زان کو اول بگر دے یہ نیواز پر دے یقین کار نکی گی چی فلان کے خبر رشتی نہیں دا ترکے میں چتا دا آگے عقیدہ نہیں ساتھ لے اب پھر اونیانم پر دے پویدل چی موسیٰ علیہ السلام او دا آگے مرگری پر رشتیا دے وستائی قنطہ انفسهم ادے والکل ظلم و علوہ ظلم ہے کہو او زان اور تسلوی غند اخکاری دخ تو دا ندا چکندے مشرکین ہوتا دا اللہ دا رسول دا حقانیت سو دلیل نہیں راغلے اگر تا خمضبوط دلیل راغلی پوئی گی مگا چدا دا اللہ رسول لے قوم پرے پویدو چدے دا اللہ نبی دے او دریر وزے پس بخام خام انحراکی گو ناغی بہر قوت اللہ انسانان ساروی دے ٹول بار کلل اللہ نے چی خلق سشے غالی خدا غی طریقی زمان دخل کو خیال لائی چی اللہ زمان خالق دے و پا ما غب پڑ دے ادباز دخلنا خوزی ٹک بیرا گئی دے خلقو نا اللہ پہ جندلے نا اسلام پہ جندلے اللہ نے سوال کرو دا طریقی نہیں دی اپا چاپڑ نہ دے دا ہچا حق پا مخلوق خالق بانے نشتا دے دا لگے احسان دے او کرم دے چدا دنیا آگا چلئی ہر چالا خوراک ورکی اسکاک ورکی دا آگا فضل دے پڑا آگا پہچان دے آگا وہ کفار لیکن پا دے پویدل چدا اللہ دا مافع غختو سے طریقہ دے دا آگی بچی دا مین دو نجدہ کلل سارو بچیم دیو بل جدا کلل ایو فریاد گندے شورو کو جڑلے شورو کلل
د جلا او دارنګي د زړه توازو د دعا په قبلې دلو کې بنیادی اثر ده. یو سړی که د قبر خوا کې وجاړي او یو شی وغواړي نو ورکوونکی الله ہے. د هغې سړي خیال دا چې کہیں دا قبر راکړه قبر نه ورکوي اب څه درکوي. دا هندوان چې در مسال ته لړ شي درمشاله ده اول تک هغې جاړي د هغې کار کېږي که نه کېږي کېږي څوک یې ورلګوي الله یې کوي بوتې خو نه کوي. دا زمونږ پاگلان مسلمانان په دې نه پوهېږي دی وایي کہیں دا دے بابا راکړه یا دے فلانی راکړه. دا اللہ دربار کے جلل پکار دی اور اخبل کوتا ہے برملا اقرار پکار دے کہ اللہ ہمارا گناہ شرے دے بس پدی بان نے اللہ رضا کی اور پدی بنیاد بان نے اللہ دے انسان دعا قبل اور دا غلطی معاف کی. بلکہ قرآن مجید خصورت یونس کے دا فرمائی چدا واحد قوم دے پا دنیا کی چدا عذاب دلی دلو نرستو اللہ دی معاف کر دی. دا خصوصیت دے یعنی دا اللہ قیدہ دادا چکر دا عذاب آثار خکارشی دا بیا اللہ دا چا فریاد نو نی. لیکن دا دے قوم خصوصیت دا دے چے اگر چے آثار دا عذاب خکارشی ہو خو اللہ رب العزت دا دی پذلبان خواہ عالمو پوئے ہو چے دی دا یرا یا توازو یا دا جوار جڑل د دې بنیاد د زړه هغه ایمان او درد دی نو په دې وجه الله هغه معاف کړل. دی خو الله معاف کړل یونس علیه السلام د هغه خیال لاو چې مخکني پیغمبران به په دې وجه کندې تلل چې قوم نه مني نو په خپل سمیږي اجتهادي خطا وشو. کشته هغه مصیبت کې گرفتار شو بیاری ویل رواج دا چې دا کشتے درن شوی دا یو کس د دینه غرزول پکار دی اوس کم کسو غرزی هغې خسڼه واچو فکان من المدحدین نو یونس علیه السلام باندې خسڼه راووت چې دی غرزول پکار دی چونکې هغې پیژنده کشتے والا چې دا خو نبی دی یار نه غرزو بیا خسڼه واچو پدویم دل بیا خسنے پاگر ووت بیا غیوے لی ردین غردو پدویم دل چی بیا روت نو بیا دا پخ پل ٹوک دا خطا اجتہادی انجام دا گو ٹھیک دا گناہ نہ دے خدا اللہ مسئلہ کوئی اوسلے دا خطا پا بنیاد بانے یو کار دا غنوشی دا غیب سا سرخ کارے کی کہ منخ کارے کی یو ځای کې زهر هم پراته دي او یو ځای کې مالګه او چینی هم پراته ده رنګ د ټولو یو شانت دی او یو سړی پوهېږي نه چې دی کې چینی کمه ده مالګه کم ده زهر هم کم دي دی په غلطۍ زهر وخوري نا زهر به ستا به خیال خپله سر ښکاره کوي که به نه ښکاره کوي که نه به دې ته ګوري چې خطا اجتهادي ده د خطا خپل اثر وي اگر اثر اخکار کی گیا اگر چه تا غیر تا گناہ کبیرہ یا صغیرہ نشوئے لے حضر اللہ مسئلہ رکھ خواہ اثر اخکاری دا غیر تو سیدنا یونس علیہ السلام اللہ اغرزو او دا غد پارے دا ڈے لرنا یو ڈے لوے غٹ مئے چه دا غد پا خیٹ کی یونس علیہ السلام رات لے شو اگر رو لے اگر تیر کر فلتقمہ الحوت لوکما مونږ ته نوړی وایو هغه مې یو نوړی کړ. سوال لا دی چې که سیدنا یونس علیه السلام عالم الغیب وې نو هغه ته به دا پته وی چې زما اجتهاد درست نه دی بار به نه وته او دا دومره لوی مصیبت او مشکل سره چې هغه مخ شو دا واړو راغلی نه دی خواب غیب نہ پویدو عالم دا غیب نہ دیکھ
بولے عالم الغیب بولا اللہ ذات تھے، مخلوق عالم الغیب نہیں. قرآن مجید دل دے کے الفاظ استعمال کری دی فظن اللہ نقدر علیہ، نو بعد خلق دا غی مانا دا کئی چی گمان دا غداو چی منگ پا دا قدرت نلرو، دا مانا چی سوکی دا واپا خیال اگر نہ ایمان پی جنی نہ خپل ذان پی جنی نہ پیغمبر پی جنی. دا قاف دا الرے ہر جائے کے مانا قدرت نہیں، تنگول مطلب ہی فضل نہ لن نقدر علی، گمان داغ داو چمنگ بدے تنگو نہ مشقت کے بنا چو، یعنی خیال دد داو چکز پخپل اجتہاد باندھی ازم عرص جی کو مخنی انبیاء بوتل اللہ و شاید پدے سے نہ وہی مت تنگی بن رہا ولی، لیکن دا اجتہاد خطا ہو. ہر پیغمبر چی بکلا دعوت دا دین ورکو قوم من منل نہ اللہ بورت حکم کو چوست ہجرت اکا، یعنی ہجرت بغیر دا اذن الہی نا انبیاء کرام علیہ السلام نہ دیکھ لے جرد دا خطا راغلی دا دا سیدنا یونس علیہ السلام نا، و نبی خطا کی دیشی خود سوال سے میں صدی عالم نہ خطا کی گئی. دا عجیبا ذہن دے رخل کو قرآن مجید وہی پوئی گی پہنا چکلا یہ اجتہاد کے ہم نبی غند ذات خطاش نہ دا غیر نبی پہ بارے کے استاس خیال لے چھ خطا کی گی ونہ خطا کی دے خلقو دا ہر چانے خالق کائنات جوکل رہے اللہ ایتے جوکل رہے رب والارباب لگا عقیدہ بانے سڑے ذان پوئے گی چھ خطا دا انبیاء و نمرازی خطا دا صحابہ اکرام و نمرازی خطا دا امام مجتہدین نمرازی اور خطا زماستانم کی دا انسانیت تقاضا دا دا بشریت تقاضا دا چھ خطا نرات لے نبیاء پا خالق و مخلوق کے فرق سو خدا رازی خطا. یونس علیہ السلام چھ دمئی پا خیٹا کے ہو مئے عبو کے ہو دو عبو دا پاس تیاری دو ریز قرآن ذکر فرمائی فنادا فی الظلمات دمئی دخیت نا یونس چاہتا آواز کرو بھائیو سوال لے سورہ انبیاء کے قرآن مجید چدا واقعہ ذکر کی نو دا پدی بنیاد ذکر گئی چرا مدد شا صرف دا اللہ حق یا اللہ مدد بل چاہتا بارا مدد شوائل نہیں کارور کوٹی مصیبت تے کارلوی مصیبت بلا چھ نبی ہم مشکل کے گرفتاری گی انبیاء علیہ السلام تم تکالیف راضی نو پائے تکالیف ہو کے اگی چاہتا آواز کئی فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین تیرو کے آغا آواز کو کہ اللہ الہ الا انت سبحانک. حدیث کرا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دعا المکروب یو سڑے چا غم پا مخگلی مشکلات یا غطا ساعت بساعت پکار دائی چا غد صاحب حوت دیونس علیہ السلام دعا خپلگی چا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. صحیح حدیث تے صحیح ہے نو پدے کسی لی گلی پدے کے اول دا اللہ دو الوہیت اظہار دے اقرار لا الہ الا انت اللہ استانہ سوا زما بل سوک دا فریاد زینش دا فریاد کے زکوم تا دا گوم کزا خپل حاجت پیش کوم تا دا پیش کوم کزا سر پزمک اکدم نو تا تک دم اور کزا نظر نیاز ملخ تکوم نستادنم کوم یہ تو وہی الہ تارا سیوا برسو کے لاہ نشترے سبحانک تو پاکے ستائے سوک شریک نشترے انی کنت من الظالمین
یقینا ما خپل برخه پخپل کم کړی ده. اگر خطا اجتهادی اگر چاہے جرم نہ رہے خود استاد حکم نہ بغیر بلا اجازت راغلم اور آگے پپاداش کے ماں دا ملاوی گی نو دا ماں پخپل زان زیادہ کر رہے دا ظلم نہ ہے چاہتا شرعی ظلم ہوئی کل کل سرے پزان ظلم کی دو سے رشے اڑے شی دے دڑے روڑی وہ پزانے زیادہ ہو یہ تو زیادہ ہوئی د نیکانو طریقه دای چې کدا غینه ور کوټه خطا مشی اغا غی تلوی گناه کاری نفس الامر کې الوی گناه دے یا نه دے اذان له مسله یونس علیہ السلام نے اجتهادی خطا شوی دا لیکن اغا ته گناه کاری اوس دا نیکانو طریقې یو زماستا طریقې مون خو خان په وړو وو اغا مچ برابر وګڼو چې مونږ سو گناه نه لګو انہیں عام انسانانوں کے انبیاء علیہ السلام کے فرق دارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ٹولش پہ عبادت ہوگی ادمر عبادت کی جتورمت قدمہ پہ او پلسی کی پودرے دو باندھے تم خلا کھولی شی ادھرے دے دو منٹوں میں شبیا تکلیف ہی اور اگم نش ادھرے دے پیچ پلسی کی ہو تکلیف ہی اور دیکھ نو ٹول اشپا بے دا چل کو نصار کی بے سویل اللہم ما عبدنا کا حق عبادتک اللہم ما عرفنا کا حق معرفتک اللہ استا جسنگ حق عبادتو ما شانتے ہونے کلش استا جسنگ پی جنگلو ما شانتے ہونے پی جنگلو یعنی غیتا اغخپل ثواب اغخپل عمل اغم کمخکاری پیغمبران زان پشان مکہ انسانان دی بے شک لیکن اللہ حقی کی چکم کمالات اچولی دی اگا نور انسانانو کے نہیں یونس علیہ السلام سمودا دمائی پخیٹ گئو او اللہ بیا اگے مئی تا حکم کو چا ساحل غائے تلل شا او دے الٹے گا ناگر او کردو او اللہ پاگا بانے دے یقتین بوٹے دارا پیدا کھا یقتین زمانگا عام خلقوئی دا کدو دوئی دا کئی خلق بے بنیاد خبری ساحل تا دریاب غارا چلتا کہ مخلوق سوک نئی اور یو سڑے دے یو میاش دو میاش دو درے میاش دو گرے اور میں یہ الٹے کئی اس تا پا خیال اللہ بداغت رزق سے انتظام کئی کہ بن گئی او کتوی چی کدو پی راخی جو لے دے تا کدو خوڑے شی دے گشان گپ شپ نہیں لے گول پگار یقتین دا کچرے ٹائپ مکچور دا کچرے وائی پختو کی دا ٹائپ یہ اسیز دے اور کوٹے ایک فیدہ دارا چکل آگر روخی جیو زی باندے نالتا مچان نکی نی چونکہ دا وجود اخو پوخشے ہو پاگے کچشے ہو دا مئی پخیٹ گی پدی وجہ اللہ انتظام دا کئی چھ پدہ مچان کین نیخ تکہ کچھ وجود بارے چھ مچ کین نائے کے جرسو میں بڑی ریش تیو بیمار شی تو جیگے پہ یقتین پیدا کئی او دا کا مقصد ہو دیم دا چھے کہ کچھ رہے آدھا خوراک دا پارا پکاری گی زود حضمی آگا ساحلی علاقوں کے وہ سمجھتا رہے یقتین کدو تا نوے کدو تو ہنتم یا دبا ہوئے یقتین زال لزید اگر نروس تو اللہ دیتا ہوئے چتا اخپل قوم تو واپس لرشا اس بیا دے ابتلا شو رشا ابتلا داشو چھ قوم اخو کافر دی او چھ زل عرشم نشاید چھ اگی ماں ملکی ذکر چھ دائی قوم طریقہ داوا چھ او سڑے بدر اغجن ثابت شناوے ملکا ہو پی خوزاب رانا گئے اس کدے آلے ملغیب ہوئے کو پمنڈا وراغلے ہوئے بے شش و پنج کی یلتا کی چلل شم کلل نشم نبی اللہ علیک سخت حکم ہوگا چلل شم مسلمان نشوی دے گئی دیکھ اسے کسا عبرتو ندیخ ما خدا بیان کلے دا محض دے دا پارا
چې عالم په غیب باندې یو د الله ذات دی. یونس علیہ السلام ته عالم علم الغیب نو حاصل اته کده غیب علم حاصل وې نو خطا اجتهادی کې باغ نه شکار کېده. او چې کله الله غته وویل چې قوم ته واپس لاړ شه نو په منډه وتلې. دا دواړه ځایونه مقامات دلیل دې خبرې چې یونس علیہ السلام ته د غیب څه علم نو. انبیاء کرام لا اللہ د غیب څه باز علم ورکی کہتا علم الغیب نہ ہوئی کہتا امبا الغیب ہوئی. اقول قولی هذا استغفر اللہ علی وکم لسائر المسلمین. احمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ باللہ من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وظنون ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. بحث زمونږ د مخکې نه دا روان دی چې علم الغیب د الله خاصه ده. قرآن مجید کې صاف اعلان دی چې قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله. اسمانونو او ځمکه کې هر څوک چې دي دا په الغیب نه پوهیږي الله نه سوا. اور قرآن داؤں فرمائی چی دا کم خلق دیئے رابلی اللہ نے سوا نمائے شعرون آیان یبعثون اگی تدا پتم نشترے چی اگی وکلا دوبارہ جوندی کولیش. مقصد دائے چی کمردی او کجوندی دی اگی تا دا غیب علم نشتا. یو حدیث کرا دی موارد الزمان کے یو حدیث رازی یو یہودی راغل دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کی چاہی البقاع خیر پدیزمکا عثمان کی دا اللہ پسندیدہ مقامات کم کم دی اور کم دے ادا سے چانا پسندیدہ دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہودی تو فرمائی مسئول عنہ یعنی زو او سائل یعنی تو دوارا دینا نوی خبر ماتم پتہ نشتا رہتا تم نشتا تو دل تکینا کہ جبرائیل علیہ السلام راغے اگر نبا تو پوسو اگر کینا سی اوسات پس سیدنا جبرائیل علیہ السلام راغے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغا نہ تپوسکو داغا وہ فرمائل چما تو ہم پتہ نشتا. دادرے دو قسم خلق دے یو خاکی مخلوق دے اور یو نورانی مخلوق دے. نورانی مخلوق مطلب سیدنا جبرائیل آغتم دا پتہ نشتا دے او خاکی مخلوق دلتا چکم دو کسان منگوئے نیوخ سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے او بل طرف تا یو یہودی دے سابقہ کتابی دے اگر تم پتہ نشتا.
سیدنا جبرائیل فرمائی ماتم پت نشترے لیکن اسأل ربی تبارک و تعالی زبر اخبل رب نہ تپوسکم چھ کائنات کے کم زینا دارا پسندی دری اور کم غیر پسندی دری اگر لال و بیار آگے وے فرمائل اللہ فرمائل دی چھ زما مساجد محبوب دی اور سواق بازارو نا زما ناپسندی دری پدے بانے پسون و شواہد پیش کے دیشی چھ عالم الغیب یو دا اللہ ذات او شواہد براسی چب قطعی بھی یعنی دا قرآن و سنت دلائل بھی کسے بنائی دخل کو پدغا سلسلے کے ننوات تذکرہ کلی دا دا سیدنا یونس علیہ السلام او دا آیتنا چکم مالوس دی دا دا سورة الانبیاء دی سورة الاعراف سورة الانبیاء سورة الصافات اور سورة القلم دے سورتوں کے ہاں سورۃ یونس عرفنا یونس صافات انبیاء اور سورۃ القلم سلور سورتوں کے قرآن مجید دا واقعہ لکھ لے دا سو مقاصد دا پارے لکھ لے دا یو مقصد پائے کے دارے چکے انسان ہر سمر گناہ گار بھی خوچے کل آغا اللہ تا صحیح تو وطائف شی او اقرار کی دخبل غلطین اللہ غماف دی یہ ویدا مقصد دے سورة یونس کے دا پدے مقصد بیان کرے دا قرآن فرمائی ارسل اللہ الہ میت الف نو یزیدون سل ذرائع نیو لک بلکہ دا غین سیوا خلق تا دے اللہ لگلے ہو ڈیرہ مداد دین بیان کو خلق و مخالفت کو بیاد اختلاف نرس کو دا قوم طویل ری کے دستا دمین نوزم اور دریر وزی پس پا بتا سو عذاب راز دا موسیل ملک کے یو کلے نینوا ہوئی غیت دے نینوا کے مبعوث دا نبی قوم چی رہی یا ہجرت گئی نو دیکھے دا اللہ اذن شامل نہ دے یعنی اللہ دا حکم نہ نکلے دا باہر تلو دیتے اجتہاد وہی دا نبی دا دے استدلال دا پارا چی یونس علیہ السلام عالم الغیب نو عقیدہ پارا بزان پا دے خبر پویول پگاری چکل دے تل دے نو دے خو بیا دریاب کی مئی خوڑ لے دے اور اس تو بیا در اخپل خطا اقرار کر دے دا ٹول خبر علاق صحیح کے دیشی چی پیغمبر عالم الغیب نہیں کدے عالم الغیب اگر لیشی اور بیا در ادا کم کارو نے کی نہیں تو خطا نہیں ہوئی اگے تو بیا گناہ ہوئی دا اجتہاد در آگا اجتہاد آگا سو کئی چاہا عالم الغیب نہیں اللہ اجتہادات نہیں گئی یو مسئلہ دا بلے مسئلے پشان گنل دا انسانان اکاری دے چکل آگیل شواہد یا دلائل گوری نو کلا ٹک مقصود تو رسی گی کلا خطا شی پدے وجہ اجتہاد کے کدے خطا ہم شی نہیں تو گناہ نہیں شی ویلے اگے تو خطا اجتہادی ہوئی اور دادا حدیث مسئلہ دا چہ حاکم کلا چہ اجتہاد کی نو کدے صحیح ٹک و رسی گی خبر تا نہ اللہ دل دو اجر اور گئی یو دے اجتہاد او بل صحیح مقصد تا رسیدو او کہ بالفرض دیکھ پل کوشش پورا ہو کی لیکن مقصد تا صحیح نہ رسید یعنی خبر دا اللہ پنیز درست نوا نا اللہ بدلے یو اجر ور گئی اگا اجر دے اجتہاد دے
پدیوجا اجتہاد خطائی تا گناہ نشی ویلے اگر گناہ زمرہ کے ناراضی خدا اجتہاد خطائی راضی رچانا دا خلقنا چاگے تمنگ وایو انسانان اگر عالم الغیب نہیں یونس علیہ السلام داغا خیال دارے چکن دے اللہ رب العزت پما تسوئین وظنون اذ ذهب مغاضبا فظننا لن نقدر علیہ دے یونس تذکرہ چکی نو ظنون ورد ہوئی نون عربے کی مئیت ہوئی عربے کی مئیت حوت ہوئی نو قرآن ورتا کل صاحب الحوت ہوئی او کل ورتا ظنون ہوئی ظنون تو ظنون پا نم باندے یو ولی اللہ مشہور دی صوفی وظنون مطلب دارے چی تذکرہ دو مئی والاو کا اِذ ذہب مغاضباً کل چی اڈیر غصہ کے لال چاہتا غصہ ہو مغاضباً لقومہی ابن کثیر دلتا کی لگی چی دا غضب غیظ و غضب ددو دا قوم خلاف کیوں دا اللہ یو نبی دا غلے دے قوم تا دین بیانی پائیبان نے حجج و براہین پیش گئی قوم ضد کے راش و غنت تسلیم ہوئی نستاب خیال و قاری گی نا پیغمبر محنت تصد پارا گئی دیر پارا گئی چی خلق خبرو منی دا غلق پل خیال لارے چی مخکنی انبیاء علیہ السلام با چی کلا باغی دعوت دے دین اکو نبیاء بگندے پخپل سمی حجرت دلل اجتہاد داغدہ دے پدے وجا غریب دا خطا شکار شو دے خلال قوم سے چلو گو دا پیشنگوئی کلے واچ دریر وزے پس با پتاسو عذاب رازی مجھے کرا درے مروز شوا نا قوم دیرو خیارو عقیب کو ادلم پدے باندے چدا دا اللہ نبی دے تا زد و اناد دیر ناکار سیز دے ننم دیرو خلقو کے زد موجود بھی پا خبر پوئی گی چدا خبر دا سدا یا ندا خود خپل زد و دا ناد و جا غدت تسلیم ہوئی دا دے لوے جرم دے دا سڑے کل کل دا ایمان نا محروم ہوگی تا در کول پکاری دا زاندہ اور خاص کر دا دین پا باب کے دا دیر مزر او محلک تھا قرآن مجید دا فرعونیانو تذکر اکڑ رخ وجہدو بہا وستیقنتھا انفسہم ظلم و علوا فرعون او داغل اخکرو دا موسیٰ علیہ السلام نے انکار چکو وہ لے گو قرآن وی وستی قرطا انفسهم ظلونو کے دا یقینو چی موسیٰ دا اللہ نبی دے پر اسی زان پو اول بگر دے یہ نیواز پر دے یقین کار نکی گی چی فلان کے خبر رشتی ندا ترکی میں چتا دا آگے عقیدہ نہیں ساتھ لے اب فرعونیانم پر دے پو ادل چی موسیٰ علیہ السلام او داغ مرگری پر رشتیا دیخ وستی قرطا انفسهم ادے ولکل ظلم و علوا ظلم اکو او زان ور تسلوی غند اخکاری دخ تو دا ندا چکندے مشرکین ہوتا دا اللہ دا رسول دا حقانیت سو دلیل نہیں راغلے اگر تا خمضبوط دلیل راغلی پوئی گی مگا چی دا اللہ رسول لے قوم پا دے پویدو چا دے دا اللہ نبی دے او دریر وزے پس بخا مخا منحرا کی گو ناغی بہر اوتل انسانان ساروی دے ٹول بارک لگ اللہ نچے خلق سشے غالی ودا غی طریقی زمگ دخل کو خیال لائی چا اللہ زما خالق دے و پا ما غپڑ دے ادباز دخلنا خوزی ٹک بیرا گئی دیکھ خلقنا اللہ پہ جندلے انہیں اسلام پہ جندلے
الله نو سوال کولو دا طریقې نه دي اپا چاپړ نه ده د هیچا حق په مخلوق خالق باندې نشته ده دا هغه احسان ده او کرم ده چې دا دنیا هغه چلی هر چا له خوراک ورکوي اسکاک ورکوي دا هغه فضل ده پل هغه پہچان ده هغه وکفار لیکن په دې پوهېدل چې دا الله نه د معافۍ غوښتو څه طریقه ده د هغې بچي د میندو نه جدا کړل د سارو بچیم د یو بل نه جدا کړل یو فریاد غوندې شورو کړو جړل یې شورو کړل د جړا او دارنګې د زړه توازو د دعا په قبلېدلو کې بنیادی اثر دی یو سړی که د قبر خوا کې وجاړي او یو شی وغواړي نو ورکوونکی الله ہے دا هغې سړي خیال لای چې کہیں دا قبر راکړه قبر نه ورکوي اب څه درکوي دا هندوان چې در مثال ته لړ شي درمشاله ده او هلته کې هغې جاړي د هغې کار کېږي که نه کېږي کېږي څوک یې ورلګوي الله یې ښي بوتې خو نه کوي خدا زمونږ پاگلان مسلمانان په دې نه پوهېږي دی وایي کہیں دا دے بابا راکړه یا دے فلانی راکړه دا اللہ دربار کے جلل پکار دی اور اخپل کوتا ہے برملا اقرار پکار دے چی اللہ ہمارا گناہ شرے دے بس پدے باندے اللہ رضا کی اور پدی بنیاد باندے اللہ دے انسان دعا قبلی اور دا غلطی معاف کی بلکہ قرآن مجید خصورت یونس کے دا فرمائی چدا واحد قوم دے پا دنیا کی چدا عذاب دلی دلو نرستو اللہ دی معاف کر دی دا دی خصوصیت دے یعنی دا اللہ قیدہ دادا چکر دا عذاب آثار خکارشی دا بیا اللہ دا چا فریاد نو نی لیکن دا دے قوم خصوصیت دا دے چے اگر چے آثار دا عذاب خکارشی ہو خو اللہ رب العزت دا دی پذلبان خالمو پوئے ہو چے دی دا یرا یا توازو یرا جوار جڑل د دې بنیاد د زړه هغه ایمان او درد دی نو په دې وجه الله هغه معاف کړل دی خو الله معاف کړل یونس علیه السلام د هغه خیال لاو چې مخکني پیغمبران به په دې وجه کندې تلل چې قوم نه مني نو په خپل سمیږي اجتهادي خطا وشو کشته هغه مصیبت کې گرفتار شو بیاری ویل رواج دا چې دا کشته درنه شوې ده یو کس د دې نه غورځول پکار دي اوس کم کس وغورځېږي هغې خسړې واچو فکان من المدحدین د یونس علیه السلام باندې خسړه راووت چې دې غورځول پکار دی چونکې هغې پېژنده کشته والا چې دا خو نبی دی یاره نه یې غورځو بیا خسړې واچو پدویم دل بیا خسنے پاگا رووت بیا غیوے لی ردین غردو پدویم دل چی بیا رووت نو بیا دا پخ پل ٹوک دا خطا اجتہادی انجام دا گو ٹھیک دا گناہ نہ دے خدا اللہ مسئلہ کوئی اوسلے دا خطا پا بنیاد بانے یو کار دا غنوشی دا غیب سا سرخ کارے کی منخ کارے کی یو ځای کې زهر هم پراته دي او یو ځای کې مالګه او چینی هم پراته ده رنګ د ټولو یو شانت دی او یو سړی پوهېږي نه چې دې کې چینی کمه ده مالګه کم ده زهر هم کم دي دی په غلطۍ زهر وخوري نا زهر به ستا به خیال خپله سر ښکاره کوي که به نه ښکاره کوي که نه به دې ته ګوري چې خطا اجتهادي ده د خطا خپل اثر وي اگر اثر اخکار کی گیا اگر چه تا گئی تا گناہ کبیرہ یا صغیرہ نشوئے لے حضار اللہ مسئلہ رکھ خواہ اثر اخکاری دا گئی تو سیدنا یونس علیہ السلام اللہ اغرزو او دا آگا دا پارے دا ڈے لرنا یو ڈے لوے غٹ مئے چه دا آگا پا خیٹ ہے کہ یونس علیہ السلام رات لے شو
அகையரோ லேக் அகாகத்தே இருக்கு ஃபல் தகமஹுல் ஹூத் லுக்மா முச்சது நுழை வாயு அக மெய்யோ நுழைக்க சுவால் லாரே சிக்க சையிதுனா யுனஸ் அலைஹிஸ்ஸலாம் ஆலிமுல் கைப் வே नागत बदा पतवे चमा इतिहास दुरुस्त न रहे बार बना होते और दादम रेलवे मुसीबत और मुश्किल सर चाहे मक्ष हो दावाड़ो रागल न रहे ख्वाप गैब न पुए तो आलिम द गैब न रहे बोले आलिम उल गैब ये बता अल्लाह जात मखलूक आलिम उल गैब नहीं قرآن مجید دل دے کے الفاظ استعمال کری دی فظن ان لن نقدر علیہ نو بعد خلق دا غی مانا دا کئی چی گمان دا غداو چی منگ پا دا قدرت نلرو دا مانا چی سوکی دا ما پا خیال اگر نہ ایمان پی جنی نہ خپل زان پی جنی نہ پیغمبر پی جنی دا قاف دا الرے ہر جائے کے مانا قدرت نہیں تنگول مطلب فضلنا لن نقدر علی گمان داغ داو چمنگ بدے تنگو نہ مشقت کے بنا چو یعنی خیال دد داو چکز پخپل اجتہاد باندھی ازم عرص جی کو مخکنی انبیاء بوتل اللہ و شاید پرے سے نہ وہی مت تنگی بن رہا ولی لیکن دا اجتہاد خطا ہو ہر پیغمبر چی بکلا دعوت دا دین ورکو قوم من منل نا اللہ بورتا حکم کو چوستا حجرت اکا یعنی حجرت بغیر دا اذن الہی نا انبیاء کرام علیہ السلام نا دیکھ لے جنو دیکھ دا خطار آگلی دا دا سیدنا یونس علیہ السلام نا و نبی خطا کی دیشی خود سوال سے میں صدی عالم نا خطا کی دا عجیبا ذہن دے رخل کو قرآن مجید وہی پوئی گی پہنا چکلا یہ اجتہاد کے نبی غند ذات خطا شی نہ دا غیر نبی پہ بارے کے استاس خیال لے چھ خطا کی گی ونہ خطا کی دے خلقو دا ہر چانے خالق کائنات جوکل رہے اللہ ایتے جوکل رہے رب والارباب لگا عقیدہ بانے سڑے ذان پوئے گی چھ خطا دا انبیاء و نمرازی خطا دا صحابہ اکرام و نمرازی خطا دا امام مجتہدین نمرازی اور خطا زماستانم کی دا انسانیت تقاضا دا دا بشریت تقاضا دا چھ خطا نرات لے نبیاء پا خالق و مخلوق کے فرق سو خدا رازی خطا یونس علیہ السلام چھ دا مئی پا خیٹا کے ہو مئے عبو کے ہو دو عبو دا پاس تیاری دو ریز قرآن ذکر فرمائی فنادا فی الظلمات دا مئی دا خیٹ نا یونس چاہتا آواز کرو بھائیو سوال لے سورہ انبیاء کے قرآن مجید چدا واقع ذکر کی نو دا پدی بنیاد ذکر گئی چرا مدد شا صرف دا اللہ حق یا اللہ مدد بل چاہتا بارا مدد شوائل نہیں کاروار کوٹی مصیبت تے کالوی مصیبت بلا چھ نبی ہم مشکل کے گرفتاری گی انبیاء علیہ السلام تم تکالیف راضی نپائے تکالیف ہو کہ اگی چاہتا آواز کئی فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین تیرو کے آگا آواز کو چی اللہ الہ الا انت سبحانک حدیث کرا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دعا المکروب یو سڑے چا غم پا مخگلی مشکلات یا غطا ساعت بساعت پکار دائی چا غد صاحب حوت دیونس علیہ السلام دعا خپلگی چی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین صحیح حدیث تے صحیح ہے نو پدے کسی لی گلی
پدے کے اول اللہ دو الوہیت اظہار دے اقرار لا الہ الا انت اللہ استانہ سوا زما بل سوک دا فریاد زینشتا فریاد کے زکوم تا تا گوم کہ زخ پل حاجت پیش کوم تا تا پیش کوم کہ زخ سر پزمک اکدم نو تا تک دم اور کہ زخ نظر نیاز ملخ تکوم نستادنم کوم یہ تو وہی الہ استانہ سوا بل سوک الہ نشترے سبحانک تو پاکے ستائے سوک شریک نشترے انی کنت من الظالمین یقیناً ماہ پل برخا پخ پل کا مطلع دخ اگر خطا اجتہادی اگر چاہ جرم نہ رہ خود استاد حکم نہ بغیر بلا اجازت راغلیم اور داغے پپاداش کے ماد ادا ملاوی گی نو دا ماہ پخ پل زان زیادہ کل رہ دا ظلم نہ ہے چاہتا شرعی ظلم ہوئی کل کل سڑے پزان ظلم کی دو سے رشے اڑے شی دے دڑے روڑی وہ پزان ہے زیادہ ہو یہ تو زیادہ ہوئی دنیکانو طریقہ دائی چھ کداغینہ اور کوٹ خطا مشی اغاغی تلوے گناہ کاری نفس الامر کیا لوے گناہ دے یا نہ دے ازان لمسلہ دا یونس علیہ السلام نے اجتہادی خطا شوی دا لیکن آغا دے تو گناہ کاری اس دا نیکانو طریقہ ایخ یو زماستا طریقہ ایمون خوخان پا بڑھو گو آغا مچ برابر ہو گنو چھو مونگ سو گناہ نہ دے گا انہیں عام انسانانو کے انبیاء علیہ السلام کے فرق دا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ٹولش پا عبادت ہوگی ادمر عبادت کی جتورمت قدمہ پہ او پلسی کی پودرے دو باندے تو من خلق خونی شود رہے دے دو منٹوں میں شبیا تکلیفی اور دے اگم نہ شود رہے دے پیچے پلسی کی خود تکلیف دے اور دے نو ٹول اشپا بے دا چل کہو نصار کے بے سویل اللہم ما عبدنا کا حق عبادتک اللہم ما عرفنا کا حق معرفتک اللہ استا جسنگ حق عبادتو ما شانتے ہونے کلش استا جسنگ پی جنگلو ما شانتے ہونے پی جنگلو یعنی اغیتا اغخپل ثواب اغخپل عمل اغم کمخ کاری پیغمبران زان پشان مکہ انسانان دی بے شک لیکن اللہ اغی کی چکم کمالات اچولی دی اغا نور انسانانو کے نہیں یونس علیہ السلام سمودا دمائی پخیٹ اکیو او اللہ بیا اغی مائی تحکم اکو چا ساحل غائی تلل شا او دے الٹے گا اگر او کر دو اور اللہ پاگا بانے دے یقتین بوٹے دارا پیدا کر یقتین زمانگا عام خلقوئی دا کدو دوئی دا کئی خلق بے بنیاد خبر ہے ساحل تا دریاب غارا چلتا کہ مخلوق سوک نہیں اور یو سڑے دے یو میاش دو میاش دو درے میاش دو گرے اور میں یہ الٹے کی اس تا پا خیال اللہ بداغت رزق سے انتظام کی کہ بنے گئی اور کتوے چھ کدو پہ راکھے جو لے دے تا کدو کھولے شید آگا شان گپ شپ نہیں لگول پگار یقتین دا کچھرے ٹائپ مجھوڑ دا کچھرے وائی پختو کی دا ٹائپ یو سیز دے اور کوٹے ایک فیدہ دارا چکلا اگر روخی جیو زیبان دے نالتا مچان نکی ریخ چونکہ ادھا وجود اخو پوخشے ہو پاگے کچشے ہو نمائی پخیٹ گی پدی وجہ اللہ انتظام دا کئی چپ ادھا مچان کی ننیخ تکہ کچھ وجود بارے چھ مچ کی ننائے کے جرسو میں بڑی ریش دیو بیمار شی تو زیگے پہ یقتین پیدا کئی ادھا کا مقصد ہو دیو اندھا چھے کہ کچھ رہے دے آدھا خوراک دا پارا پکاری گی زود حضمی آگا ساحلی علاقوں کے وہ سمجھتا رہے یقتین کدو تا نہ ہوئے کدو تو ہنتم یا دبا ہوئے یقتین ذا لزید آگے نروس تو اللہ دتا ہوئے چتا اخپل قوم تو واپس لرشا اس بیادے ابتلا شورش
ابتلاء دا شو چې قوم اخو کافر دی او چې زلر شم نو شاید چې هغوی معمول کی ذکر چې دا قوم طریقه دا وه چې یو سړی به دروغجن ثابت شه نوی ملکه وه په یخو عذاب رانغی اوس که دی عالم الغیب وی خو په منډه به راغلی وی دی شش و پنج کی هلته کی چې لړ شم که لړ نه شم بیا اللہ علیک سخت حکم وکړه چې لړ شه مسلمانان شوي دی دی قصه کې څه عبرتونه دي ما خدا بیان کړی ده محض دې لپاره چې عالم په غیب باندې یو د الله ذات دی یونس علیہ السلام ته عالم علم الغیب نو حاصل اته که د غیب علم حاصل وی نو خطا اجتهادی کې به هغه نه شکار کېده او چې کله الله هغه ته وویل چې قوم ته واپس لړ شه نو په منډه وتلی وی دا دواړه ځایونه مقامات دلیل دی دې خبرې چې یونس علیہ السلام ته د غیب څه علم نه و انبیاء کرام لا اللہ دا غیب سے باز علم ور گئی کہتا علم الغیب نہ ہوئی کہتا انباء الغیب ہوئی اقول قولی هذا استغفر اللہ علیکم لسائر المسلمین